السلام علیکم زه ایمالیار ساجد یم تاسو ته خره غلاس په دې لږ ټول رک روغ اوسه لکه څنګه چې تاسو به خبرې مونږ مخکې یو ویډیو وکړه د پاورپوینټ هغه کې مونږ د پاورپوینټ ټول هغه آپشنونه چې مهم او مونږ د هغه په استعمال سره خپل کار مختوړل شو هغه مته اوس په یو ویډیو کې راټول کړو تشریح وکړه دغه ویډیو ته ډیرو ملګرو لخوا خوښ شو زیاتره ملګرو غوښتل چې همدغه په تعقیب سره مونږ باید ورډ اکسل هم وکړو نو خمی وګڼله چې د پاورپوینټ نو وروسته ورډ کې هم دغه یو کار وشي یادونه باید دا وکړم چې پاورپوینټ د مونږ سره اکسل د ورډ د هغه کې مونږ سره آپشنونه پروګرامونه ډیر زیات دي که چېرته مونږ د ا نه زیټه پورې دغه پروګرامونه وای نو دا به زمونږ نه ډیر زیات وخت اخلي ویډیوګانې به هم ډیریږي خو دې کې به مونږ صرف او صرف هغه آپشنونه راټولو صرف او صرف هغه پروګرامونه راټولو چې هغه روزمره ژوند کې زمونږ په کار راځي او شکل مونږ دغه ډاکومنټ کې کار کوو هلته د هغه د استعمال لپاره ضرورت وي نو ډیر به کوشش نه کوو چې ډیپ لاړ شو پکې ځکه چې زمونږ یوازینی هیله یوازینی زمونږ هدف دا دی چې تاسو په اسانۍ سره یو څه زده کړه وکړئ او تاسو څه ستونزه وي هغه وکولی شئ په اسانۍ سره حل کړئ نو بیا هم یادونه زه دا کوم چې دغه ویډیوګانو کې به زه د ایمس ورډ پوره چې کوم درسونه دي هغه نن غواړم صرف هغه آپشنونه چې ماته مهم ښکاري او دونه وخت کې چې زه دې کې کار کوم استعمالومه هماغه به زه تاسو ته وړاندې کوم تر څو تاسو هم د دغه په استعمال پوه شئ او وکولی شئ خپلې ستونزې حل کړئ نو له تاسو نه مې یوازینۍ غوښتنه ده چې کوشش وکړئ ویډیوګانې تر پایه پورې وګورئ آنلاین وګورئ که څه مسله یا انټرنیټ ستونزه وي تاسو کولی شئ هغه ډاونلوډ کړئ مهمه دا ده چې تاسو یو څه زده کړه وکړئ نو که بیا هم تاسو پوښتنه وي یا څه غوښتنه وي یا څه وړاندیز تاسو کولی شئ بیا ماله کمنټ پرېږدئ نو وخت نه ځای کوزو او خپل ایمس ورډ کلاس شروع کوو نو راځو کچا سو خپل کمپیوټر کې مایکروسافټ آفیس انسټال کړی وي د ورډ د خلاصولو دوه طریقې تاسو لخوا هم لومړی عامه طریقه چې را بشل تا سٹارټ تا او سٹارټ کې به تاسو ورته ولیکئ وین ورډ او یا هم تاسو کولی شئ ورته ورډ ولیکئ کله تاسو ورډ ولیکئ نو تاسو به د مایکروسافټ ورډ چې کوم پروګرام دی هغه په دې شکل تاسو دلته شو شي کله شو شي تاسو کولی شئ کلیک پرې وکړئ نو تاسو به مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص شي دا موږ سره مایکروسافټ ورډ پروګرام دی د دې نه علاوه تاسو کولی شئ په خپل کیبورډ کې د وینډوز بټن پریس ونیسئ او آر کې کاږئ نو تاسو سره به رن خلاص شي رن کې به تاسو ورډ وین ورډ ولیکئ لیکل نو سبا کې باندې کلیک کړئ تاسو سره بیا هم مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص شي کله چې تاسو مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص کړئ نو تاسو سره به دغه یو ټیمپلیټ خلاصیږي د ساحه کې ریسنت کوم فایلونه دي هغه تاسو شو کیږي یعنی هغه فایلونه چې اوس وخت کې تاسو خلاص کړی وي ورستی فایلونه دي او تاسو کولی شئ بیا هم هغه ته لاسرسی ولرئ دلته یو څه تیار موجود فایلونه دي پر دې باندې هم ما ویډیو جوړه کړې ده سی وی جوړولو کې ته طریقه ما خودل چې څنګه کولای شو تیار ډیزاین شوی سی وی ګان نه کارولو هغه کې ما دا تشریح کړې دلته موږ سره تیار موجود فایلونه دي ډاکومنټس دي چې موږ کولای شو ترې کار واخلو او خپل کار مختوي شو خو موږ راځو بلانک ډاکومنټ اخلو په دې باندې خپل کار کوو نو په دې باندې کلیک کوو کله چې کلیک کړو نو موږ سره مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاصيږي راځونو د هر څن وړاندې خپل کار شروع کوو د دې لپاره چې موږ خپل کار شروع کوو یو پاراګراف ته ضرورت لرو نو په مایکروسافټ ورډ کې کته څه خبر نه یم کولې شو په ډیر اسانه سره پاراګراف راولو مساوی علامه بولې کې ار ا ان دی بولې کې قوسونه به شروع کړي او بیرته به بند کړي کله چې انټر کړي نو بای ډیفالت به تاسو ته 15 پاراګرافه درکړي که چېرته تاسو له دې څخه زیات غواړئ نو بیا به راشي مساوی بولې کې ار ا ان دی بولې کې قوس به شروع کړي او قوس به بند کړي قوس کې دنه به تاسو د خپل پاراګراف شمیر ورکړي مثال زه د ځل غواړم 200 پاراګرافه وي نو 200 ولیکم ای باندې راځم چې کله انټر کلیک کړم نو تاسو به ګورئ چې مونږ ته 200 پاراګرافه راکړل شو نو په دې ډول تاسو کولای شئ چې پاراګراف واخلئ او له هغه څخه په خپل ډاکومنټ کې کار واخلئ او پکې پریکټس وکړئ نو زموږ دومره ډېر نه دی په کار ول صفی دي دا زموږ ول صفی نه دی په کار یوازې سو پاراګراف په کار دي نو اجر اعظم ار ان ډی لیکم او تم چې زما دوه پاراګراف په کار دي نو موږ سره دوه پاراګراف نه راغله لمړنه چې کومه ګروپ دی موږ سره هغه کلپ بورډ دی موږ بخپل کار د هوم ریبن نه شروع کوو هوم ریبن کې موږ سره لمړنه ګروپ کلپ بورډ دی دا بخپل زپری دو رازول فن نه
کار اخلو فند هم چوي بیا راځو پر دې باندې کار کوو نو راځو فند کې لومړی موږ سره چې د فند سټایل دی چې کله تاسو غواړئ د خپل خط هغه سټایل بدل کړئ فند بدل کړئ تاسو کولی شئ دلته راشي کوم فند نو تاسو سره کمپیوټر کې انسټال دی هغه ټول دلته راځي او تاسو کولی شئ له هغه څخه کار واخلې هر فند چې تاسو دی خوخي وي او تاسو ته خوند درکوي هماغه فند تاسو کولی شئ دلته اپلای کړئ او کار ځنی واخلې مثال راځم دلته یو فند ول انتخابوم ټیم رومانس او یا هم راځم ایریل ورته انتخابوم د دې نه علاوه تاسو کولای شئ د فند اندازه غټ کړئ د دې ساحې نه تاسو کولای شئ اندازه وټاکئ چې څونه غواړئ ستاسو فند غټ وي تاسو کولای شئ د دې ساحې څخه ورته انتخاب کړئ عام ټیکسټ بای ډیفالت عموما چې موږ استعمالوو 12 دیارلس حتی سوالس پورې دینه برن استعمالو د مو سر د عام خط لپاره وی انوانو لپاره مونږه شپارس ټاکو اتلس ټاکو شل ټاکو او باځه وخت 15 پورې هم زو نو د مو سر د انوانو لپاره وی نو تاسو کولای شئ چې هر څو تاسو ته خوند درکې وی هر ځنه چې پند غټول وړ تاسو کولای شئ دزنه قط کړئ او یا هم دزنه مونږ سره پښتن شته تاسو کولای شئ کلیک باندې خپل دغه فند چې دی هغه غټ کړئ کاور کې کول غواړم دلته مونږ سره بل اپشن دی په دی باندې کولای شئ هغه ورکو ټکړي او هم کم کړم زه لګ غټوم دلته مونږ سره بل خبره چې دا کیسز دي یعنی کوم لیکل چې مونږ کړی د هغه اړوند سینټنسز کیس چې کله انتخاب وي نو جمله ته پکتلو به زمونږ دا جمله ترتیبيږي یعنی شو جمله چې ته شروع کیږي د هغه لمړی حرف به غټي به چې کله فل سټاپ کیږي بل جمله شروع کیږي د هغه به هم غټوي خو که غواړئ چې ټول لیکل لاور کیس شي یعنی ورکو ورکوټو تور کې راشي نو تاسو بلته لاور کیس انتخاب کړئ نو تاسو ټول لیکل به لاور کیس شي که چېرته غواړئ چې نه تاسو ټول لیکل د اپر کیس وینئ نو د براشي اپر کیس باندې انتخاب کړئ تاسو ټول لیکل به په غټو تور شي همدا ډول که تاسو غواړئ چې کیپیټلایز ایچ ورډ شي یعنی د هر لغت اول حرف د غټوي نو تاسو کولی شئ د کیپیټلایز ایچ ورډ باندې کلیک کړئ لدین علاوه موږ سره ټاګل کیس ده د هر لغت لمړنۍ توره د کوچنی وینو دا هم تاسو کولی شئ چې دومره زیات استعمال هم نه لري او که نو تر ټولو بس دا ده چې تاسو راشه سینټنس کیس ول انتخاب کړئ نو دا به تاسو ترتیب کشي راځو بل موږ سره بول دې دا تاسو غواړئ یو ساحه د خپل لیکل بول کړئ تاسو کولی شئ هغه انتخاب کړئ انتخاب تاسو کولی شئ په موز باندې وکړئ دونه خوبه بلد یاس کله چې ټیکسټ انتخاب کړئ را بشه بول باندې به کلیک کړئ تاسو به هغه ساحه بول شي د دې نه علاوه موږ سره ټایلک دې زه غواړم دغه ساحه د ایټالیک شي نو د براشي ایټالیک باندې کلیک کړئ تاسو به هغه ساحه ایټالیک شي انډرلاین ور کول غواړم مثال دغه کرخه ته چې ما د خپل تر اعظم زور ته چې انډرلاین ورکم د انډرلاین ته موږ سټایلونه هم بدلولې شو دلته چې کلیک کړو دلته موږ مختلف سټرنل جهر یو موږ غوړتري استفاده کولای شو دا چې انتخاب کړو ته موږ کلر هم بدلولای شو یعنی رنگ بدلولای شو لاندې چې راشو دلته موږ سره انډرلاین کلرز دې نه موږ کولای شو د دې کوم لاندې کرخه راځي او د دې کوم کلر د هغه بدل کړو د هغه نه علاوه موږ سره سټریکټ رو دا موږ کولای شو سټریکټ رو لګو مثال دغه جمله باندې غوړیو کرخه کش کړو نو درازم ته سټریکټ رو باندې کلیک کوم نو په دې باندې موږ سره دغه سیوا کرخه کشي دا موږ سره سټریکټ رو دا او همدا ډول موږ سره د قاعده او د توان خبره د مثال کم اجد بو زلیکم دا موږ سره فکر کوم دو بو فرمول دا کیمیا کې نو تکړه نه یم اجد بو موږ سره د کیمیا فرمول دا فکر کوم دا چې کلم موږ لیکو نو دا دوه دی بیت لاندې وي نو دلته موږ کولای شو ل سپر سبسکرپټ سره کار واخلو کله چې په دې کلیک کړو نو زموږ چې کوم دوه دی هغه به موږ سره لاندې راځي او که چېرته درا شو کوم چې دوا په توان د سلور نو موږ سره سدیر شو زه غواړم دا سلور د بره لاړ شي نو زه سلور انتخابوم انتخاب نو سره راځم دا سپر سکرپټ نه کار اخلم دا موږ سره سپر سکرپټ دی کله چې په دې کلیک کړم نو زموږ چې کوم هغه لیکل سلور هغه موږ سره په توان شو کله چې په قاعده راولو نو سبسکرپټ نه کار اخلو او کله چې په توان راولو نو سپر سکرپټ نه کار اخلو د دې نه علاوه مثال درازم دلته ا لیکم او دې ته ځلک فند ډیروما د نه لاول د موږ سره نور سټایل نه دي تاسو کولای شئ د خپل ټیکسټ لپاره هغه استعمال کړئ چې هر یو تاسو غواړئ تاسو کولای شئ ترې ګټه واخلئ د همدغه سټایل اړوند د موږ سره نور سټینګونه دي چې موږ دیپ نوز پکې صرف تاسو ته د موږ سره د اوټلاین لپاره دي د موږ سره د شیډو لپاره ده د موږ سره ریفلیکشن دی چې نو ریفلیکس شي او د موږ سره ګلو لپاره دي نمبرینګ سټایل دی دا چې تاسو کولای شئ خپل هم تجربه کړئ خو صرف د موږ سره د ټیکسټ د سټایل لپاره دي تاسو کولای شئ ترې کار واخلې همدا ډول که تاسو غواړئ په خپل پاڼه کې یا ډاکومنت کې اوسه هایلایټ کړئ تاسو کولی شئ هغه انتخاب کړئ انتخاب نور سره شل تک کوم کلر کې چې هایلایټ کول غواړئ هغه کلر ته تاسو انتخاب کړئ مثال یلو انتخاب کړئ نو تاسو به هغه ټیکست هایلایټ شي راځم دا هم هایلایټ کول غواړم نو انتخاب راځم دې نه یو کلر ول انتخابو مثال دی کلر کې د ما سره
هایلایټ شي. دا موږ ته د هایلایټ لپاره دی. که غواړئ د خپل لیکل یو ساحه کې رنگ بدل کړئ، تاسو کولی شئ هغه لیکل انتخاب کړئ. انتخاب نور تاسو کولی شئ لته راشي او هر کلر چې تاسو ورته ورکول غواړئ، هر رنگ چې تاسو ورته ورکول غواړئ هغه ورته ورکړئ. مثال زه راځم ورته وایم چې دې ته جدا کلر ورکوم، د انتخابوم راځم دې نه یو کلر ورله انتخابوم نو هغه کلر کې به دا موږ سره راشي. اوس دا سیسټمونه چې ما ورکړي زه غواړم دا ټول د موږ سره ختم شي. لیکل چې موږ سره بای ډیفالت څنګه هماغه سره شي نو زه دا ټول انتخابوم. انتخاب نور سره ځول د موږ سره کلیئر فارمټ په نوم باندې یو آپشن دی چې کله موږ پر دې باندې کلیک کړو نو موږ سره چې کوم سیسټمونه دي هغه ټول سیسټمونه هغه ټول فارمټس ختميږي. هایلایټس پاتې کیږي، هایلایټس فارمټ کې ناراضي نو زه راځم دې نه تاسو کولی شئ غواړي هایلایټس ختم کړئ نو د همدي هایلایټس ته براشي او لاندې موږ سره نو کلر انتخاب اشته دی په دې باندې کلیک کړو تاسو به هغه ختم شي. نو دا موږ سره دا فند گروپ خبره راځو. اوس کلپ بورډ ته، کلپ بورډ ته راتګ نو وروسته مخکې کوم سټلونه چې موږ ورکړي وو هغه زه بیرته راولم. اوس راځم مثال زه غواړم دغه دویم پاراګراف چې ما انتخاب کړو دا له دې ساحې څخه او یا هم راځم دا لومړنی چې کوم پاراګراف د زه غواړم د دې ساحې څخه دا بیخي لرې کړم او دلته لاندې راولم. نو د هغه لپاره زه دا لیکل انتخابوم، انتخاب نو سره راځم کټ باندې کلیک کوم نو هغه به موږ سره له هغه ځای څخه لرې شي. چیرته اچول غواړي نو دلته به راشي خپل کرسر به هلته ودروي. کله چې ودرو را به شي په دې پیسټ بټن باندې به کلیک کړي تاسو به هغه لیکل دلته راشي. د دې نه علاوه مثال زه راځم همدغه بیرته انتخابوم، انتخاب نو سره زه غواړم د دې یو کاپي واخلم. کاپی غواړم چې هم دلته پاتې شم یو بل ځای ته وړم. دلته راځم کاپی باندې کلیک کوم، کاپی باندې کلیک کړم کوم چې ته وړل غواړي هغه ساحه بول انتخاب کړي. مثال زه هم دې ساحه ته وړل غواړم نو تاسو کولی شئ په دې بټن باندې کلیک کړئ چې کله موږ کلیک کړو نو هغه لیکل موږ سره بره هم پاتې کیږي او لاندې هم د دې یو کاپی موږ سره راځي. خو په دغه پیسټ کې موږ سره یو دوه آپشن زده ستو وایم. یو آپشن دا دی چې کله تاسو په دې بټن باندې کلیک کړئ نو ډایرکټ چې تاسو چې کاپی کړی وي هغه بل تاسو سره پیسټ کیږي. خو که غواړي چې څه چینجز راولې نو تاسو کولی شئ د موږ سره ګورئ وړو کې غشه د پدی بک کلیک کړئ. کله چې کلیک کړئ دلته موږ سره دوه آپشن زده تاسو ته ویم. لومړنی چې کوم آپشن دی هم هغه آپشن دی چې موږ سره په کوم ډول وي هغه به موږ سره پرنټ کیږي یا به موږ سره دلته پیسټ کیږي. که چېرته تاسو غواړئ چې نه د دې چې کوم سټلونه دي هغه باید ختم شي ساده لیکل راشي نو تاسو کولی شئ راشي په دې دوه بل آپشن باندې کلیک کړئ. دلته موږ سره کیپ ټیکسټ اونلي دی په دې باندې تاسو کلیک کړئ. کله چې په دې تاسو کلیک کړئ د دې چې کوم فارمټ دی هغه ختميږي. خو دې نه مخکې چې کوم ځکه د کرسر ولاړو او هلته چې کوم سټایل ورکړ شوی په هغه سټایل کې بده راځي. مثال د ګوره کوم ځکه چې ما کرسر ودرولې د دلته موږ مخکې دا سټایل ورکړیو نو چې دلته راشم او دلته دې ساحه ته راشم په دې باندې کلیک کړم نو دلته به موږ سره ټیکسټ په هماغه سټایل کې راځي. په کوم سټایل کې دلته موږ سره کرسر ولاړو. که چېرته زه راشم او دلته دا لري کړم لاندې راشم او دلته کلیئر فارمټ باندې کلیک کړم اوس چې کله زه راځم دلته او دلته پیسټ باندې کلیک کوم نو ګوره زموږ چې کوم لیکل دي هغه په ساده ډول سره راځي. نو د دواړو کې یوازې چې ډیر استعمالیږي همدغه ده چې بای ډیفالت انتخاب هم ده چې کله موږ په دې باندې کلیک کړو نو هغه موږ سره راځي. نو زه راځم دا پاراګراف دې نه لرکوم د سره بل پاراګراف راوړم ته پاک. اوس راځو مثال دا پاراګراف زه انتخابوم، انتخاب نو سره اعظم دي ته زه کلر هم ورکوم. کلر ورکول نو سره لګي غټوم همدا ډول لګ دلته د دې چې دا بولډ کومه. اوس زه غواړم چې کوم سټایلونه ما دي ته ورکړي دغه سټایل دی د نو ټیکست ته هم ورکړل شي. نو اوس ما ته یاد نه چې په دې باندې ما کوم کوم کارونه کړی یا هم مد نه ډیر کارونه کړی چې هغه ځنه شم کولای بار بار په دې باندې وکړم. نو یو لنډه طریقه هم موږ لرو چې کولای شو د همدې چې کوم فارمټ د هغه کاپی کو په دې باندې ولګو. څنګه کوم ساحه نه چې ته فارمټ اخلي هغه به ته انتخاب کړی. انتخاب نو سره براشل ته کاپی باندې به تاسو کلیک کړئ. کاپی مو چې کلیک کړو له هغه نو سره براشي فارمټ پینټر باندې به کلیک کړئ نو ستاسو مو سره به د فارمټ پینټر چې کوم علامه ده هغه ولته تاسو سره راشي. دا وګوره زموږ مو سره د برش چې کوم علامه ده هغه رااله. وز راځم ورته ویم چې زما دغه مرساحه غواړم چې هغه ټیکس غوندي شي نو ما انتخاب کړو. کله چې زما اوس خوش کړم نو تاسو ګوره هماغه سټایل دلته هم مون سره راغی. زه راځم یو بل ساحه انتخابوم، انتخاب نور سره راځم دا کاپی کوم. کاپی کول نور سره زه اوس نه غواړم چې کله هم زه یو کلیک کوم کلیک کېدو نور سره زما دا فارمټ پینټر دی بیرته لري شي. نو د هغه لپاره به تاسو په دې ډبل کلیک کړئ. کله چې په دې ډبل کلیک کړئ نو تاسو کوم فارمټ پینټر چې دی هغه بس تاسو موس پوری بیخي ونخلي. دا تر هغه نه لري کې تر څو تاسو رانه شئ دلته بیا کلیک ونه کړئ. نو چې هم هر څومره تاسو په کاري تاسو کولی شئ دا استعمال کړئ. مثال ورته چې دا د هم سره فارمټ کې شي، زه راځم ورته چې دا د هم سره فارمټ کې شي، دا د هم فارمټ کې شي او دا د هم فارمټ کې شي. دا چې تر هغه دا بیرته نه لري کې تر څو تاسو رانه شئ دلته یو بیت باندې کلیک ونه کړئ.
نو دا مونږ سره د کلب بورډ خبره وه، فند باندې مو هم کار وکړه. اوس راځو پاراګراف سیکشن ته، یا پاراګراف ګروپ ته، پر دې باندې خبرې کوو. نو زه راځم دا د ځینو لری کوم. پاراګراف کې لومړی چې مونږ سره کوم اپشن دی، هغه مونږ سره د بولټس دي. بعضي موضوعات داسې راځي چې هغه مونږ بولټس کې ورکوو، یا هم نقطواري ورکوو، تر څو په صحیح طریقې سره هغه ولوستل شي. نو د هغه لپاره مونږ کولای شو د بولټس څخه استفاده وکړو. یا مثال زور ته لیکم چې ویب ډیولپمنټ، او دي کدن چې مونږ سره کوم پروګرامونه راځي، زه غواړم چې هغه ټول د بلټس کې ولیکم. نو لته تاسو کولی شئ راشه چې هر یو سټایل تاسو په کار وي، تاسو کولی شئ انتخاب کړئ. به بای ډیفالت دا وي مونږ سره، مثال زور تویم چې لومړی مونږ سره HTML راځي، پکې کله چې انټر کلک کوم نو بل راځي، بیا ټولم چې CSS راځي، پکې همدا ډول مونږ سره جاوا سکرپټ راځي، او بل PHP مونږ سره، مای اسکیول دی، همداسې نور هم مونږ سره. مونږ کولی شو د بولټس په واسطه هغه ولیکو. خو که چېرته غواړئ دغه بولټس بدل کړئ، نو تاسو به دا انتخاب کړئ. انتخاب نه وروسته به راشي چې هر یو سټایل ستاسو خوښ وي. مثال زه دا ورکوم، نو تاسو سره به دا راشي. که بل ورکول غواړئ، تاسو کولی شئ راشي بل انتخاب کړئ. او کله دې نه هم اضافي نور ورکول غواړئ، تاسو کولی شئ راشي ډیفاین نیو بولټس باندې کلک کړئ. د هغې نه علاوه راشل د سیمبول ته، او سیمبول کې چې مونږ سره کوم سیمبولونه موجود دي، مونږ کولی شو له دوی څخه استفاده وکړو، یا هم ترې کار واخلو. مثال زه دا راوړل غواړم، نو انتخاب یې کړی، اوکې باندې کلک کړی، راشه اوکې باندې کلک کړی، نو هماغه سټایل بل دته سره راشي. دا مونږ سره بولټس دي، او دا مونږ ډېر زیات استعمالو هم. د دې نه علاوه مونږ سره نمبرز دي. زه غواړم چې دا کوم انوارونه مالیک لري، دا مونږ سره نمبر وار راشي. نو زه دا انتخابوم، انتخاب نور څه کله راشل دا مونږ سره مختلف فارمټ کې نمبرونه دي چې مونږ کولای شو د خپل موضوعاتو لپاره تی کار واخلو. مثال زه هم چې دا نمبر دی راشي، نو تاسو کولای چې مونږ سره نمبر وار راغی، که چېرته راشم انټر وخم، نو مونږ سره به بیا هم بل نمبر اخلي. که راشم کلیک کړم، نو مونږ سره به بل نمبر اخلي. تاسو کولای شئ ترې کار واخلئ. که زه غواړم چې نور نمبرونه راولم، نو انتخابوم، انتخاب نور سره راځم، ورته ویم چې دې فارمټ کې راولم، نمبر به مونږ سره په دې فارمټ کې راشي. که زه ویم چې نه دا هم نه دی په کار، راځم دلته رومان عدد راولم، نو تاسو کولی شئ رومان عدد هم راولې. او که چېرته تاسو غواړئ چې نه، مثال زه غواړم چې ABC وي، نو ABC هم تاسو کولی شئ پکې راولې. د دې مونږ سره نور موضوعات هم شته. دننه چینج لیست لیول دی، دا ډیر زیات مهم دی. دا مونږ سره بولټس کې هم شته. مثال دا مونږ سره انوان دی، انوان کې دننه مونږ سره دا موضوعات دي. نو زه راځم دې ته بولټس لګوم. اوس په دې موضوعاتو کې دننه مونږ سره نور موضوعات دي. مثال د PHP کې دننه مونږ سره MySQL هم راځي. نو د هغه لپاره زه راځم MySQL انتخابوم، او راځم دلته بولټس ته. بولټس کې دننه راځم چینج لیول ته راځم، او دلته سیکنډ لیول انتخابوم. نو اوس دلته ګوره، ورته چې اجکس هم دې کې PHP کې دننه راځي، مثال د خبرې. نو زه راځم دلته چې کله رالم چینج لیول ته راځم، دلته دویم انتخابوم. نو اوس ګوره، دې مطلب دا چې دا کوم انوانونه دي، دا مونږ سره ویب ډیولپمنټ پورې مربوط دي، او دا دوه انوان چې دي مونږ سره دا PHP پورې مربوط دي. همدا ډول مونږ دغه اپشنونه په نمبرز کې هم لرو. که چېرته زه راشم دلته نمبر واخلم 1 2 3، او زه ورته وایم چې دغه درې چې دي مونږ سره دا PHP پورې تړلې ده. نو زه راځم دلته، او دلته وروسته راځم چینج لیول ته، او دلته ورته دا انتخابوم. نو دلته دا چې کوم سلور انوان دي، دا به مونږ سره ویب ډیولپمنټ پورې مربوط شي، او دا سلور انوان به مونږ سره PHP پورې مربوط راشي. په دې ډول تاسو کولی شئ لیولینګ وکړئ. بعضي موضوعات کله کله داسې راځي چې یو انوان وي، انوان کې دنه فرعي انوان وي، هغه مونږ سره په دې ډول راځي. که هغه انوان کې هم مونږ سره بل فرعي انوان وي، نو تاسو کولی شئ بیا هم دلته راشي، او دلته دریم انتخاب کې، یا هم دغسې کولی شئ مخکې لاړ شئ او لیول ورله بدل کړئ. همدا ډول که چېرته تاسو غواړئ چې دغه کوم نمبر تاسو ورکړي دا یو نه شروع نشي، تاسو خپل په خپل خوخه نمبر ورکول غواړئ، نو بیا تاسو کولی شئ دلته راشئ. چې کله دلته راغلی، را به شئ سیټ نمبر ویلیو باندې کلک کړئ. زه ورته وایم چې دا د مونږ سره لسو نه شروع شي، نو دلته راځم ورته لیکم چې لس. کله چې اوکې باندې کلک کړم، نو تاسو ګورئ چې زمونږ کوم نمبرنګ دی، هغه مونږ سره لسو نه شروع شو. یا زه راځم ورته وایم چې نه، دا د مونږ سره لسو نه شروع کیږي، دلته راځم ورته وایم چې دا د مونږ سره شلو نه شروع شي. نو شل لیکم، اوکې باندې کلک کوم، نو دا مونږ سره شلو نه شروع شو. بل مونږ سره الائنمنت دی، دا پکې نه وایو الائنمنت دی. مونږ سره فلحال مونږ سره لفټ انتخاب دی، نو زمونږ چې کوم لیکل دی هغه مونږ سره لفټ ساحه کړی. که چېرته زه راشم سنټر باندې کلک کړم، نو دا به مونږ سره سنټر ته راځي. که چېرته راشم رایټ باندې کلک کړم، نو دا به مونږ سره رایټ ته راځي. زه راځم یو پاراګراف اخلم، پاراګراف ما واغستو، ټول مې انتخاب کړو، کلیئر فارمټ باندې کلک کوم چې خپل اصلي حالت ته راشي. اوس راځو مونږه لفټ هم وي، سنټر هم وي،
او رائټ هم وي. له هغه نه علاوه مونږ سره جسټیفای دی چې کله مونږ جسټیفای کړو زمونږ کوم لیکل دی هغه به مونږ سره منظم شي. هغه نه علاوه مونږ سره جسټیفای لو ده، بیا مونږ سره جسټیفای میډیم ده، او همدارنګه مونږ سره جسټیفای های ده. دا سو اپشن چې مونږ سره لو، میډیم، های دا په انګلیش کې دونه خنخ کاری، خو مونږ کې مونږ او تاسو پښتو باندې کار کوو نو حالت دا ډیر زیات خخ کاری او حالت مونږ د دې پر کټه باندې پویدل شو. نو په انګلیش کې عموما جسټیفای استعمالیږي او ډیر کم وخت کې لوور سره استعمالیږي. بل مونږ سره بر راځو، بر مونږ سره بل انډنټ دی چې کله مونږ انډنټ ورکوړل، مثال دا پاراګراف دی مونږ سره راځم انډنټ ورکوم، نو دې نه مونږ سره چې د دې کوم رائټ چپ طرف نه دی هغه طرف نه بده مونږ سره انډنټ اخلي. کچې ته غواړم دا بیرته کم کړم، دا مونږ سره ډیزنډنټ دی، نو ډیکریس انډنټ دی مونږ سره، په دې باندې کلیک کوم نو دا به مونږ سره بیرته کم شي. د دې نه علاوه لاندې دلته راځو مونږ سره، لاندې چې کوم اپشن دی مونږ سره دا د لاین هایټ لپاره دی، لاینونو ترمنځ څونه فاصله وي تاسو کولی شئ د دې په واسطه هغه انتخاب کړئ. او د دې تر څنګ دلته مونږ سره بیکګراوند کلر دی، تاسو کولی شئ د خپل لیکل ته بیکګراوند کلر ورکړه. او یا هم که چیرته غواړئ ستاسو لیکل ټیبل غوندې راشي بارډر ولري نو تاسو هغه انتخاب کړئ. انتخاب نو که چیرته غواړئ چې بره بارډر ورکړئ دلته راشي، او دلته ورته ټاپ بارډر انتخاب کړئ تاسو سره بره بارډر راشي. که غواړئ باټم راشي نو دلته راشي باټم انتخاب کړئ لاندې به راځي. که چې چپ طرف ته غواړئ نو لفټ انتخاب کړئ، که ښي طرف ته غواړئ رایټ، او که چیرته غواړئ چې ټول بارډر بارډر وي نو آل بارډر انتخاب کړئ نو تاسو سره به دا راځي. دا نور اپشنونه هم موږ سره بارډر پورې تړلې دي، تاسو کولی شئ خپل پکې پریکټس وکړئ. اوس راځو تر ټولو مهمه خبره، مونږ سره الائنمنت دی. الائنمنت خو دلته مونږ وی دا مونږ سره چې دی د لیکلو هغه طرز او ډایرکشن دی. کچې ته تاسو لیکل کوي او هغه پښتو وي نو دې ته به تاسو ډیر زیات خیال ساتئ چې دلته راشي لومړی به دا اپشن تاسو رایټ ټو لیفټ بدلوي. کچې ته دا تاسو بدل نه کړئ، خپل لیکل پښتو شروع کړئ وی کړئ، نو تاسو به آینده کې ډیر زیات ستونزې راځي هغه لیکلو کې، او بیا به خپل هم نه پوهیږي دا تاسو څه کړي. نو همیشه لومړی چې کله تاسو ورډ خلاصوي او ستاسو لیکل پښتو وي، یعنی تاسو لیکل پکې پښتو کول غواړئ، نو تاسو بل ترازی او د دې کوم ډایرکشن دی هغه به تاسو رایټ ټو لیفټ انتخابوي، او که چیرته انګلیش وي نو لیفټ ټو رایټ انتخابوي. اوس مونږ سره تر اوسه مونږ انګلیش لیکل، که چیرته زراشم پښتو لیکل کوم نو دلته راځم ورته دا اپشن انتخابوم. نو تاسو ګوره بای ډیفالت زمونږ چې کوم کانسر دی هغه خلاص لاړو، او چې زه لیکل کوم مثال دا لیکل ما وکړه، نو تاسو ګوره د مونږ سره په صحیح طریقې سره د پښتو په شکل راغی. دلته اوس مونږ کولای شو فونټونه هم بدل کړو. که تاسو سره پښتو فونټ د انسټال وی کمپیوټر ته تاسو کولای شئ حال هغه سره کار واخلې، او د خپل لیکل په پښتو فونټ کې راولې او تری کار واخلې. نو دا مونږ سره د پښتو فونټ همیشه چې مونږ پښتو لیکل کوو دلته مونږ ته ډایرکشن رایټ ټو لیفټ خامخا انتخابو، که انتخاب نه کړو نورو ستونزو سره به مخ شو. نو راځو دا مونږ سره د پښتو خبره وا، اوس بیرته انګلیش ته وړو. A to Z ترتیبول دی، مثال درازمل تمو سره لیکل دی احمد دی، محمود دی، خان دی، جان دی، کریم، مجیب، دا نمونه دی مونږ سره. او زه غواړم چې دا دی مونږ سره الف با په تور باندې ترتیب شي. مهمه نه چې نمونه وي، تاسو کې د شی لغتونه وي، نور موضوعات وي، تاسو غواړئ چې هغه مونږ سره د الف با په تور ترتیب شي، نو دا به تاسو انتخاب کړئ. انتخاب نو به سره شي په دې اپشن باندې به کلیک کړئ. کله چې کلیک کړئ نو دلته به تاسو پاراګراف انتخاب وي، دلته به تاسو ټیکسټ انتخاب وي، دلته به تاسو اسینډینګ انتخاب وي. کله چې اسینډینګ انتخاب وي مطلب A to Z دا مونږ سره ترتیب کړو. دا وګوره مونږ سره A to Z ترتیب شو. که چې تاسو غواړئ چې دا ډیسینډینګ شي یعنی Z to A شي، نو راشي په دې باندې کلیک کړئ. کلیک کول نو سره ډیسینډینګ انتخاب کړئ، اوکی باندې کلیک کړئ، نو زیډ ټو ای به تاسو سره جوړ شي. نو تاسو کولی شئ خپل کوم لغتونه دي هغه په دې ترتیب او په دې ډول سره جوړ کړئ. دا ورسته چې کوم اپشن دی مونږ سره، دا چې زمونږ په دې فایل کې ډاکومنت کې سونه بریکس دي، سونه پاراګراف دي، سونه لینونه دي، د هغو د خودل لپاره ځان ته نخې وي، او هغه نخې چې کله مونږ په دې کلیک کړو شو کېږي، نو تاسو کولی شئ هغه وګورئ. مثال دا چې دی مونږ سره دا د پاراګراف نخه ده، که چېرته زه راشم انټر پرېس کړم او دلته راشم لیکل وکړم، نو دا وګورئ هر کله چې زه انټر پرېس کوم لیکل کوم نو مونږ سره یو نوی پاراګراف شروع کېږي. او که چېرته زه راشم پیج بریک والم، پیج بریک اوس مونږ نه دی ویلې، که زه تاسو ته مثال لپاره زه صرف خیم انزر ترازم ولدا پیج بریک اخلم، نو تاسو وګوره ولیکل شو پیج بریک،
یعنی کله چې مونږ پیج بریک اخلو، کله چې مونږ نیو پاراګراف اخلو، کله چې مونږ دلته نور سه مرجنز دی هغه اخلو، نو د هغه مطابق مونږ ته نخښي چې چیرته مونږ سره پاراګراف دی، چیرته مونږ سره بریک دی، او چیرته مونږ سره سیکشن دی، چیرته مونږ سره کنټینیوز دی، ټول مونږ ته دلته شو کوي. نو دا د هغه وخت زموږ په کاریګ چې کله مونږ وګورو چې مونږ پاڼه کې چیرته بریک لګیدل، چیرته پاراګراف دی، هغه لپاره باقي د دې خاص یوز نشته. دا چې کله کلکلو هغه لامی بیرته مونږ سره لری کیږي. نو زه راځم دلته یو هیډنګ لیکم. دغه ساحه کې مونږ سره تیار موجود سټایلونه دي چې دا مونږ کولی شو د خپلو عنوانونو لپاره او د خپلو لیکلو لپاره طریقار واخلو او استعمال کړو. البته چې کله هم غواړو عنوان ولیکو هغه مونږ خپله هم لیکلی شو، له دې نه زیات استعمال نه استعمالیږي. د دې نه چې استعمالیږي یوازې او یوازې مونږ سره هیډنګ ون دی چې هغه زه تاسو ته په دې کورس کې نه کور کوم. چې کله مونږ غواړو که تاسو کتابونه کتلی وي هغه کې لیکلړې موجود وي، کله چې مونږ غواړو اوتومات لیکلړ جوړ کړو نو مونږ د هیډنګ ون، هیډنګ ټو، هیډنګ تھری نه کار اخلو. خو هغه اوږده موضوع ده، پر هغه مونږ نه غږیږو. تاسو کولی شئ له دې نه په خپلو ډاکومنټس کې د عنوان په طریقې سره کار واخلئ. دلته هم مونږ سره یو آپشن شته د کلیئر فارمیټنګ په نوم باندې، چې په دې کلیک کړئ ستاسو کوم فارمیټ ده هغه ټول کلیئر کیږي. نو راځم بیا هم زه یو بل پاراګراف اخلم تر څو خپل درس په صحیح طریقې سره مونږ مخته یوسو. درې پاراګراف ما واخلو. راځو فینټ ته. فینټ راځو. زما یو لغت په کار دی. مثال زه ورته وایم چې چیرته هم ما سره وای لیکل شوی هغه انتخاب کړه. نو کله چې ما هلته وای ولیکو نو تاسو ګورئ هلته ولیکل شو چې ون ریزلټ، یعنی په دې ټول ډاکومنټ کې مونږ سره دغه وای یو ځلې لیکل شوی. که زه راشم د وای په ځای ورته ټو ولیکم او دلته تاسو ګورئ چې مونږ سره شپږ ریزلټ راغی، او په دې ټول ډاکومنټ کې مونږ سره څو ټو لیکل شوي دي؟ شپږ ځلې ټو لیکل شوی دی. که چېرته غواړم لاندې راشم یو یو وګورم نو په دې باندې کلیک کوم، ګوره دا یو شو مونږ سره، د دویم شو مونږ سره، د دریم شو، د څلورم شو. څومره چې دلته مونږ سره ډاکومنټ کې موجود وي یو یو به انتخابیږي او مونږ کولی شو هغه وګورو. او یاد راځم ورته وایم چې ما سره په دې ډاکومنټ کې چېرته ویډیو لیکل شوی هغه رالوخی، نو دا وګوره مونږ سره سرور ریزلټ راغی. یعنی زمونږ په دغه ډاکومنټ کې چې دی سلور ځایو کې ویډیو لیکل شوی دی. که دلته هم مونږ سره هایلایټ شوی، که یو یو قتل غواړم نو په دې باندې کلیک کړئ، یو یو بلاند راځي او تاسو کولی شئ هغه وګورئ. نو دا مونږ سره د فرنډ لپاره استعمالیږي. چې کله تاسو غواړئ ډاکومنټ کې ورډ یو لغات سرچ کړئ نو تاسو کولی شئ له فرنډ څخه کار واخلئ. فرنډ نه علاوه مونږ سره ریپلیس دی. چې کله مونږ په ریپلیس باندې کلیک کړو نو مونږ سره دلته هما د فرنډ اینډ ریپلیس وینډو خلاصیږي. دوه خانې دي مونږ سره. لومړنۍ خانه کې به مونږ هغه لغات لیکو چې کوم مونږ پیدا کوو، دویمه خانه کې چې هغه لغات لیکو چې د هغه سره بدلو. ریپلیس یعنی یو لغات په بل لغات باندې بدلول. مثال زه غواړم ویډیو بدل کړم په ایډیو باندې، نو دلته ما لاندې ورته ایډیو لیکو، بره مې ویډیو لیکو. اوس زه غواړم لومړی وګورم چې زما په ډاکومنټ کې ویډیو چیرته لیکل شوی، نو زه فینټ نیکس باندې کلیک کوم. نو تاسو ګورئ مونږ سره ویډیو دلته لیکل شوی. زه اوس غواړم چې دا ویډیو په ایډیو بدل شو، نو دلته ریپلیس باندې کلیک کوم. نو تاسو ګورئ هغه په ایډیو باندې بدل شو او دلته مونږ سره بل پیدا کړو. زه غواړم دا هم بدل شي، نو ریپلیس باندې کلیک کوم، هغه هم مونږ سره په ایډیو بدل شو. او که چېرته غواړئ چې په دې ټول ډاکومنټ کې چې څونه ویډیوز دي ټول په ایډیو بدل شي، نو تاسو به ریپلیس آل باندې کلیک کړئ. چې ریپلیس آل باندې کلیک کړئ، نو څونه چې ویډیو وي ستاسو هغه ټول د بره لغات چې څونه موجود دي هغه په دې لاندې لغات باندې بدلیږي. له هغې نه علاوه مونږ سره سلیکشن دی. که چېرته راشم سلیکټ آل کلیک کړم، نو مونږ سره چې ډاکومنټ کې څونه شیان موجود دي هغه ټول سلیکټ کیږي. له هغې نه علاوه مونږ سره سلیکټ ابجیکټس دي چې دا یوازې او یوازې ابجیکټس سلیکټ کوي. ابجیکټس مونږ مخکې وایو چې هغه څه دي. او بل مونږ سره سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمیلر فارمیټینګ، دا ډیر زیات استعمالیږي، هم ډیر زیات ګټور هم دی. کېدای شي ځینې وخت داسې راشي، مثال دلته مثال د خبرې، دلته مثال ما احمد لیکلی، دلته مې محمود لیکلی، دلته مې خان لیکلی، کریم، جواد، جاوید، نبی، راشد. دا نمونه ما دلته لیکلي. داسې فکر وکړئ چې دا مونږ سره نمونه نه دي، بلکې دا مونږ سره موضوعات دي یا عنوانونه دي. په دې عنوانونو کې مثال دا ما سره بولډ دی، دلته هم ما سره بولډ دی، دا بل نوم هم ما سره بولډ دی، او دلته لاندې دا نوم هم ما سره بولډ دی. زه اوس وایم چې کوم لغت مونږ سره په دې فارمټ کې دی هغه ټول دی انتخاب شي. په دې ډاکومنټ کې چې مونږ سره څونه لغتونه دي او هغه دا فارمټ لري ټول دی انتخاب شي، نو زه راځم دا انتخابوم. انتخاب نو سره سلیکټ سلیکټ چې راشم دلته سلیکټ وذ سیمیلر فارمټینګ باندې کلیک کړم، نو تاسو ګورئ چې څونه هم په دې فارمټ کې مونږ سره موجود و هغه ټول دلته مونږ سره انتخاب شو. نو مونږ کولی شو په دغه طریقې سره هغه ټول انتخاب کړو. یا راځم زه دا د لاندې انتخابوم. انتخاب نو سره راځم ورته وایم چې په دې فارمټ کې چې مونږ سره څونه موجود دي هغه ټول انتخاب
انتخاب شي نو دلته وګوره سلیکټ ویت سیمیلر فارمټینګ باندې کلیک کوو نو دلته مونږ سره ټول انتخاب شو ول انتخاب شو ځکه چې دلته مونږ سره فرق موجود دی فرق څنګه موجود دی دا مونږ سره بولډ دی دا مونږ سره بولډ نه دی خو د دې کوم فاند دی او د دې کوم فاند دی هغه یو شان دی دې سره ټول ځکه انتخاب شو چې دې کې کوم فارمټ موجود دی هغه دې کې موجود دی او دې سره دا ځکه انتخاب نه شو دې کوم فارمټ موجود دی هغه دې کې موجود نه دی ځکه دې کې مونږ سره بولډ شته او دې کې مونږ سره بولډ نشته خو دې کې کوم فاند استعمال دی هغه فاند دې کې استعمال دی نو چې کله یونیک یا بدل فارمټ والا ټول ټیکس انتخابول غواړم نو هغه به انتخاب کړي او سلیکټ سیمیلر ټیکس به انتخاب کړي په دې فارمټ او په دې ډیزاین چې کوم ټیکس تاسو سره موجود دی هغه ټول به تاسو سره انتخاب شي نو دا موږ سره د ایم ایس ورډ کلاس کې د هوم ریبن چې کوم مهم موضوعات او هغه چې ما تاسو ته په دې ویډیو کې راټول کړ په بل ویډیو کې به موږ تاسو ان شاء الله انزرت ریبن ته ځو او هلته به خپل کوم درسونه چې دی هغه به مخته وړو نو تر بیا چې زه راځم تاسو په خوده سپارم ما په دواګانو کې یا ساته د خوده پامان.